السلام علیکم دا زمونږ د کانال پلاټ ته 59A B17 کې نن د موږ د دې چې کوم دی مونټه او د دې انډر گراوند واټر ټانک او د اوور هډ واټر ټانک د غکی دا به زمونږ د دې فائنل کنکریټ ته الموست الحمدلله دا کمپلیټ کیدو ول دی نه نه پس به ان شاء الله دې په لسرو د غکی او دا تقریبا موږ سپد درې درې نیمه میاشتې کې دا زمونږ د سټرکچر مکمل شو او ان شاء الله دا بس اخیری زموږ کنکریټو ما چې تاسو ته لګ د دې سایت اپډیټ درکمه دا او تاسو ته مونږ دا ویډیوګانې سات په سات دغه کو تاسو اپډیټ کو خپل کلاینټ خپل ویورز هغه د پاره مونږ دا جوړو او که تاسو هم څه معلومات پکاري څه قسمه انفارمیشن پکاري کنسټرکشن سره ریلیټډ که هر قسمه معلومات پکاري زموږ نمبر په سکرین باندې به تاسو سره چلیږي زموږ مارکیټینګ ټیم دی هغه سره به تاسو کنټیکټ وشي تاسو به هغه زموږ سره رابطه کولی شئ نو ان شاء الله موږ حاضر یو چې څه قسمه تاسو معلومات او څه لکه تاسو ته موږ بیسټ د خپل ایکسپیرینس د خپل لغه په حساب سره کولی شو نو ان شاء الله موږ به تاسو ته وکړو.